بسم الله الرحمن الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد سیدنا و مولانا محمد قصور اسلام د انسانیت لپاره د رحمت ورځ ده چې د بدخانه روچته شو او په عرب او په عجم په دغه شانتي اوریده چې د حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم د وسان نه صرف په اتیا کالو کې د دیواری چین تر اندلس پوری او مراکش او نایجیریا تر کشمیر پوری د هدایت ګلونه اوغړېدل د اصحاب کرامو مبارک قدمونه چې چرته هم رسیدلی وو نو د اسلام جوړې په هغه ځمکه کې همیشله مضبوطی شوی وي. بر صغیر پاک و هند هم دغه دولت نه محرومه نه دی پاتې شوی. په بر صغیر پاک و هند کې د اسلام خورولو کې د غزنوی او د غوري اولاد او د شیرشاه سوري او اورنګزیب عالمگیر غوندي فرمان روا لوی کردار ادا کړی دی. نو بلخوا اسلام د خلکو زړونو ته رسولو کې اصل کار علماو او صوفیا کرامو کړی دی. په دغه علماو او صوفیا کرامو کې د سوکنو حضرت میاں محمد عمر رحمت الله علیه زلنده مقام لري. د پښتونخوا په تاریخ کې په مذهبي او په علمی اعتبار سره حضرت اخون درویزه رحمت الله علیه خوشحال خان خټک او حضرت میا عمر رحمت الله علیه خاندان ته ډیر لوی شهرت حاصل دی. خو د حضرت میا محمد عمر رحمت الله علیه تر امتیاز دا و چې هغوی خپل ځان تر یوې شوبې پورې نه دی محدوده پاتې کړی، بلکې مذهب، سیاست، علم و ادب او د رفع عامه په هر میدان کې نمایاں کردار ادا کړی دی. په 12مه صدی هجری کې چې څنګه الله د دینی متین د خدمت لپاره په هند کې د شاه ولی الله خاندان منتخب کړی و، همدغه رنګ د پښتونخوا په ځمکه دغه کار د حضرت میا عمر رحمت الله علیه د خاندان په حصه کې راغلی و. د حضرت میا عمر رحمت الله علیه مزار د پیښور نه 5 کیلومتره نورخط طرف ته په سوکنو کلی کې مرجعی خلائق دی. په سوکنو کلی کې د مستقل سکونت لوجی د سوکنو میاسب باندې مشهور دی. د سوکنو میاسب په کال 1340 هجری به مطابق 1403 اویایم عیسوی کې دراوی په غاړه د بډی قبیلی زوړ خار فرید آباد کې زیږیدلی و. حضرت میا عمر رحمت الله علیه مولودن فرید آبادی، مسکنن پیخوری، مذهبن حنفی، په طریقه نقشبندی استفادن اویسی او مشربن محمدی بو. ابا وجداد درست سو پښتون نه د تصوف سره وابسته او پر لپسې د طریقې چشتیا او د طریقې قدریا پیروکارو. د حضرت میا عمر رحمت الله علیه نیکه کلا خان چې د باجوړ اوسیدونکی و او د خپل وخت مشهور زبرګو، په هغه وخت کې په باجوړ کې سمنظم حکومت نه و او نه یې سیاسي حالات ټیک و. چونکه حضرت کلا خان بابا یو عابد او زاهد زبرګو او دغه کړکیچن حالاتو ته هغوی د نفرت په سترګه کتل، نو د عافیت په تلاش کې هغوی د هندوستان رخ وکړو. کله چې د هندوستان بادشاه شاه جهان ته د کلا خان بابا د لاهور آمد اطلاع وشوه، نو شاه جهان بادشاه هغوی ته ډېر په درناوي پخې راغلی وې او فرید آباد خار یې ورله په جاګیر کې ورکړو. عمر صاحب اصلن
د دوی نیکونه د باجوړ اوسیدونکي او د دغه علاقې د مشهور قبیلې ترکاڼۍ سره تعلق ساته. کله خان په هغه وخت کې باجوړ کې اوسېده، حالات سیاسي طور ډېر انتشار و په دغه علاقه کې، هر طرف ته فساد او جګړې وې. هغوی دا نه غوښته چې دلته د دین کار هغوی داسې ښکاري چې تسلی بخش نه شي کولی. هغه وخت کې لاهور د علما او اولیاو یو مرکز و، حالات هلته پوره من و. د شاه جهان بادشاهي وه، هغه وخت کې دوی دا اراده وکړه او لاهور ته لاړل. دلته د کلا خان بابا واده د حسیني سید سید محمد گیسو دراز د خاندان یوې پاکدامنې بیبي سره وشو، چې دینه د حضرت میا محمد عمر رحمت الله علیه پلار حضرت ابراهیم پیدا شو. سمو د پس په پیښور باندې داسې کات راغلو چې لوی لوی صاحب جیداد په ترکی وطن باندې مجبور شول. په دغه تاریکینې وطن کې د سوکنو سید خان چوغاخیل هم وو چې د کات له وجې په فرید آباد کې رهایش پذیر شو. دلته د هغوی تعلق د محمد ابراهیم خان سره جوړ شو او سید خان خپل لور محمد ابراهیم خان ته په نکاح کړه. دا رشته الله تعالی د پښتونخوا دپاره ډیره مبارکه وګرځوله، چې په نتیجه کې د حضرت میا عمر رحمت الله علیه غوندې فرزند پیدا شو، چې د چا د فیوز او برکات له وجې پوره علاقه تر ډیره وخته پورې منوره او معطره وه. عمر بابا رحمت الله علیه دا د خپلې زمانې غونسو یو لوی هستي وه، زاهد و، عابد و، او ډیر بزرگ انسان و. او د هغه کرامات چې کوم دي نو هغه هم د چا نه پټ نه دي، او د هغه یو ډیر لوی تاریخ دی. دا عمر بابا چې کوم دی د ده تعلق د باجوړ سره و، او د دوی والد صاحب ابراهیم خان چې هغه وخت کې فرید آباد دا جرې لاهور نه بار دا ځای کې ولې جاګیر ورکړی و. بیا دا عمر بابا والده چې وه ما د سوکانو سره تعلق ساتلو، د ملک خاندان سره ملک سید خان لور وه. د عمر بابا چې کوم د مور پلار و هغه نوم ملک سید خان، او دا د سوکانو سره تعلق ساتلو. نو بیا هغه دلته کې عمر بابا راوستو، او د عمر بابا تربیت او د هغه دیدی کې سوکانو کې وشو. په هغه وخت کې د ایران او هندوستان سیاسي حالات ډیر کشیده و، او سیاسي حالاتو سره سره مذهبي حالات هم ډیر کړکیچن وو، او مسلمانانو د مظلومیت او بیوسۍ ژوند تیرولو. په دغه کړکیچن حالاتو کې میا صاحب سترګې وغړولې او لوی شو، او بیا د اسلام احوال بیړه په سر واغسته او خپل قوم په راه راست باندې راوستو دپاره مسلسل جدوجهد وکړو، او د اهل سنت والجماعت د اشاعت د پاره باقاعده تحریک اوچلولو. د میا صاحب کمال فراست داو چې د بادشاهي وخت سره سره د هغه وزرا او عمرا خپل زیر اثر راوستل، او د اسلام اشاعت د پاره کمر بسته کړل. قوم یې د انتشار نه بچ کړو، او د بادشاهي وخت په اطاعت اماده کړل، او مسلمانانو له مرکزیت ورکړو. په میا صاحب باندې د خپل پلار سوري تر ډیر وخت پورې پاتې نه شو، او هغه وفات شول. کله چې د سوکنو سید خان چوغاخیل ته د هغوی د وفات اطلاع وشوه، نو هغوی ډیر د پریشانۍ په حالات کې فرید آباد ته لاړل، او خپل لور او نوسی میا محمد عمر او د هغوی رونه محمد موسی او محمد عیسی سوکنو ته راوستل. د سوکنو میاسب مادرزاد ولی وو، او خپل ژوند یې په تسکیه نفس او تسکیه بطن کې تیر کړی وو. د میا صاحب د شروع نه د حضرت سعدی لاهوري سره روحاني ربط و تعلق و. په لومړي ځل په کال 1104 هجري کې د حضرت سعدی لاهوري په خدمت کې حاضر شو. دا حضرت سعدی رحمت الله علیه د میا صاحب سره ډیره مینه وه. په کال 1108 هجري کې د حضرت سعدی رحمت الله علیه د وصال نه پس حضرت میا عمر رحمت الله علیه سر اعظم حضرت شیخ محمد یحیی المعروف دا اٹک حضرت جی بابا ته متوجی شو. دا اٹک حضرت جی بابا د شیخ سعدی لاهوری یو جلیل القدر خلیفہ وو. حضرت میا عمر رحمت الله علیه د حضرت جی بابا رحمت الله علیه په صحبتونو کې بار بار شمولیت او بدریغا تګ راتګ لوجی ډیر زر د حضرت جی بابا رحمت الله علیه په لاس بیت شو،
او مستقل د دې استانې سره وابسته شو. حضرت قبلہ عالم حضرت جی سے بٹکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو پیر مرشد تھے حضرت شیخ صاحب جی لاہوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, آپ کی وفات کے بعد حضرت قبلہ عالم حضرت میاں عمر صاحب چمکنی والے حضرت قبلہ عالم حضرت جی سے بٹکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی اور ساری زندگی آپ کی معیت میں رہے, آپ کی غلامی میں رہے. پھر حضرت قبلہ عالم حضرت جی سے بٹکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رضی المقربین کی وفات کے بعد آپ چمکنی میں سجادہ حضرت حضرت جی بابا ہم دمیا سے دروحانی عظمت نا خبر ہو او دمیا سے متعلق پیشنگوئی کروا چھ زمان پس پا میا محمد عمر زما خلیفوی او درشت و ہدایت منصب با دبی پا غاڑوی او پدی زمانے کی با دبی سکھ ہمسر نوی. دمیا سے علی رحمت خوش قسمتی وا چھ دا شیخ محمد یا غندی ریبر اور تملاو شو چھ لچا د مربیانہ توجہ لوجی میاسب دراہ سلوک ٹول منزلونہ پہ کامیابی سر تیکڑل او د ہدایت او عرفان پہ اوچت مقام باندھے فائش ہو. کل چھ میاسب سنی بلوغت او رسیدون د خپل مور د خاندان یوی پاک دامن بی بی سر د حقوی نکاح اوشوا چترین اللہ تعالی دوی لا محمدی صاحب زادہ احمدی صاحب زادہ او یولور زین النساء ورکڑا. حضرت میاں عمر رحمت اللہ علیہ د حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یو رختونی عاشق وو او د هغوی په زړه او په ذهن باندې د پیغمبر خدا مینه نقش وو او په جبه مبارکه باندې وا د هغوی هر ټیم د سنت نبوی بیان جاری وو. حضرت میاں عمر رحمت اللہ علیہ یو عابد او زاهد زبرګو او هغوی به بلا ناغه د ماسپخین مانځنه پس په خپل باغیچه کې به مجلس ارشاد منعقد کولو چې پکې به د قرآن او سنت بیان کیدلو او د لرې لرې نه به طالبان حق ورله راتلل او د هغې بهر فیضان نه به فیضیاب کیدل او چې تیاره به شوه نو خپل رب سره به په راز و نیاز کې مشغوله شول. هسې خو میاسب ډیر زیات جوماتونه جوړ کړ خو د سوکنو لوی جومات او پو جماعت ډیر زیات مشهور دی. د دې جماعت په تاریخي اسد بارا کې تاسو مونږ ته سیل وړاندې د دې د میاسي ګور منی جماعت دی او دا تقریبا 350 سال شو او دلته په حاجی د احمد صاحب دالي دا چې په کله راغلو دواله په دغه میاسي بل راغله. د جماعت کې زور یو تاریخي چله خانه ده دې بارا کې تاسو مونږ ته سیل وړاندې دا جی رمیا سے بدل تک کی ناستو دلتا پہ عبادت کولو او دی کتاسو پہ یو آگا دیوال ہوں تلی دلی آگا با دی دا پارا دا پدی مانی دا سی دا غش چخوب نرازی نو آگا با دا سی دی دا پارا دا پدی مانی با دا سی بے دا ملک سینہ کم کی خوا چی آرا دا خوبم دا شی ہو آگا دیر را را رام نیش تاسو پہ کی آگا دیوال ہوں تلی دلی بھی نو دا دی کی با آگا ذکر کولو او خلق برا تا دا آگا دعا بھائی د سوکنو لوی جماعت ته اوس هم خپل چار پیچل کې مرکزی حیثیت حاصل دی. د سوکنو میاسب د لوی جماعت د لاندې یو تاخانه جوړه کړې وه او هغې کې به میاسب د شپې عبادت او ریاضت کوله. دا تاخانه په دوو کمرو مشتمل ده. حضرت میا عمر رحمت اللہ علیہ دا حضرت شاہ ولی اللہ سرا ہم ڈیر رب تو تعلق ہو او دا حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ دا حضرت میا عمر رحمت اللہ علیہ سرا ڈیر زیات مینا او عقیدت ہو. کلچ احمد شاہ عبدالی دا شاہ ولی اللہ دہلوی پا تحریک باندی دا کفار ہند خلاف پا لشکر کشے باندی اما دشو نو پا دیر طول مہم کے با حقوی تا ہم دا دغی خان کانا امداد او ہدایت ملاوی دو لیکلی آغا خط کی اغود وائی سے ددی سے بار بار خلق ما تدا وائی استاسو مبارک استاسو نورمین ظاہری استاسو نکمارات مبارک بار بار دا خبر زمان کو گلو ترسی نو ددی وائی دینا فطری طور استاسو طرف تا زمان محبت پیدا شو او یو کشش دی چی زتاسو تا خط لکما او آغا خط تدی وائی جنہ لکما چی دا نیم ملاقات مقام لري
اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا احب الرجل اخاه فليخبره انه يحبه. میرے پیغمبر فرمان دے چھے کل تاسو مسلمان دور سر مینہ کوئے نو بیا تاسو اغب دے خبر کئے چھے دا اغب مینم تاسو سر پیدا شی زد تاسو تدا خط لکما او امید دے چھے تاسو تا فرصت ملاو شی نو دا رحمت دا اللہ تعالی دا رحمت تا خزانے لکم معلومات و کم معارف و علوم تاسو تا اللہ تعالی در کلی دی نو ما تا بدا خپل فرصت پبارکی خپل فرصت کی دا اغب پبارکی نکلو گئے د دین ادا پته لګی چې د شاه ولی الله رحمت الله علیه د سلطنو مې عمر صاحب سره ډېر عقیدت او عظیم القدر آداب هغه ته استعمال کړی او د پانی پت په اخیری جنگ کې د میا صاحب ول زره مریدانو حصہ اخیسته و. دا احمد شاه درانی د میا صاحب رحمت الله علیه سره ډېر زیاته مینه و او د عقیدت کمال دا و چې کله به د سلطنو حدود ته داخل شو نو د باڑی پل سره به د شاهي سورلۍ نه کوشو او فی ابلغ بیبا د میا صاحب په خدمت کې حاضر. د میا صاحب سره د هغوی تعلق د پیر او مرید احمد شاه بابا چې کله په لومړي ځل پېښور ته راغلو نو په هلکه مریدین کې شامل کړ. عبدالجلال فرمایي انا لننصر رسولنا والذین آمنوا. شاه ولی الله رحمۃ اللہ علیہ ترجمه کوي مونږ امداد کوو د خپلو پیغمبرانو په معجزاتو سره او د خپل اولیاء امداد کو په کرامات سره. خدای د اولیاء کرامات دي چې د وخت مستند او معتبر او مقتدر شخصیت راغلي دي د دې غلامی کړي ده هغه ته سکون هم د دې په دربار کې ارزښ شوی. اچھا ویلی کہ نا چ تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی یہ گوہر نہیں ملتے بادشاہوں کے خزینوں میں. زبردست تداوم چ احمد شاہ چ سوکنو تراغنو ابدالی شو د سوکنو خدمت کو د سوکنو سلامی کو د سوکنو د فقیر غلامی کا نو اغت اللہ پاک عظمتنا ورکل. احمد شاہ بابا با ہمیشہ دمیا سے پ مشورو عمل پیراو. احمد شاہ بابا د دور دوران لقب د میا صاحب په مشوره باندې اختیار کړی و. د احمد شاہ دورانی نه مخکې په افغانستان کې سمنظم حکومت نه و او د میا صاحب په تجویز باندې د دغې سیمې نوم افغانستان کې خو دی شو. سوکنو مې عمر صاحب چې کله سوکنو کې د ارشاد او هدایت سلسله شروع کړه د هغوی شهرت ډېر عام شو او ډېر لرې لرې پورې مورخین لکھی سے دا اصفہان نواخلا تر ہندوستان دلی پورے دے ٹول علاقہ خرور علاقہ مانے دا ہوئی شہرت شو. تاریخ چی سمر لکھی دا غوخ معاصر تذکرہ نگار سمر دی دا ہوئی دا لکلو نا دا خبر ثابت دا چی احمد شاہ درانی دا سوکنو میں عمر سے دیر عقیدت مندو سوکنو میں عمر سے بنداوی سر علاوی دا مجاہدانہ کارنامو دا وجہ نبیر عقیدت ساتا مورخین دا لکی چھے دا افغانستان دون احمد شاہ دورانی دا سوکنو دا میں عمر سے پا مشورہ باندی خیر او دا لقب دورانی ہم یو روایت دا سے راضی چھے دا سوکنو میں عمر سے پا مشورہ باندی ہوئی خیر دا پا یقین سر منویلشن تا دا سوکنو دا میں عمر سے دا ہوئی دا معتقدینو یا دا ہوئی تعلق دارو سمر چولاما و مشاہدو سمر کسانو کتا دا احمد شاہ دورانی پشاوہ دار نوے دا ہوئی پا سپورٹ کے نوے نو نن سوا و دا حالات چکم موجود دی دے علاقے پا دے طریقہ یا چستنگ دیتا سکتا. دا احمد شاہ بابا نا علاوہ بلویلوی سلاتین وزراء عمرابا دا میا صاحب رحمت اللہ علیہ پا خدمت کی حاضری دل چی پکی دا احمد شاہ بابا وزرا عمرا دا پختونخوا خوانین او سرداران تیمورشاہ دورانی نادرشاہ افشار بلخ او بدخشان فرمان روا او دا بغداد او دا مصر شہزادگان شامل ہو. لیک بحوالی سارا چی غٹ غٹ بچائن او دا آغا وقت دیر مالدار خلق دیر امیران اغل براتل دا آغا پلاس پہ بیت کولو او دا آغا دعاگانی بیاغستے. دا میا صاحب زی اثر دا سی جان نثار موجود ہو چھے ہر وقت بھائی خپل ځان او مال اغوین قربان اللہ تیار ہو. ډیرو مریدانو د لنگر اخراجات لپاره زرګونو جیره بزمکا میا صاحب تا وقف کړو.
اوس هم 2500 وجربه دو کناله پوکم 14 مرلیز مکا د محکمه اوقاف په تحویل کې ده رو پورې محکمه اوقاف تعلق ته دا په سوکنو میاسه په جیدات په آمدن چلی ټول محور یا غدی جیدات چې ده په مردان کې ده سوکنو کې کلی کې لک جیدات ده اسه دکانونو شپ کې ده موږ سره لینډډ پراپرټی په زرګونو جریب باندې د سوکنو میاسه دی مقدمات پکې چری لکه کالو کې 15000 جریب از مکانم هغه مقدمې کې ګای کورٹ سپریم کورٹ کې خلکو قبضه کړی وی بیا تنگی کې دا بیا گجرگڑی او پلانا او دولت زئی او مچی سنگ او مختلف علاقی دی بیا کوارٹ تا چلار شی امدہ دی وقف تے لینڈڈ پراپرٹی دا بیلی ٹنگ بانڈا محسن خان او دسی دی خواغا بارانیز مکی دی نو دمرا خاص و بو دا غورتنشتن او لیکن وقف چھ دے ٹول او قاف چھ دے تا دے محور چھ دے دا چمکنی میں سیب پر رقب باندھے دے ہر کل چمکنو میں سیب جوداد نوے نو دلتا ہوں محکمہ کو قاب سے حیثیت بنو دمیا سے پول جوداد دے 45213 کنال دا سرکاری عداد و شمار مطابق دے دا دے 50 صدہ کی پا مردان کی سوابائی کی کوہاٹ کی پشاور کی دیر کی دا مختلف ضلع دي ټول کې دا څه زریز مکه دا څه دوکانونه دي څه پلاټونه دي څه کمرشل پلازا په کې شته او دې نه 36110 کنال چې کومه دانو دی کې یو سړي په دې باندې مقدمه شولې ده په های کورټ کې دا مقدمه زیر سماعت تا چې هغه کې یې دعوه کړې ده چې دا ځمکه مونږ ته راکړي او نور باقي مانده چې دا چې کوم دی دا هغه آمدن چې کوم دی هغه دی 33 لاکھ روپۍ د کال آمدن دی دا هغه د سوکنو سیمې مشهور شاعر چمن سوکنی خیل په 1945 خوشا کې د میا سیب د زمکو تفصیل سپدار ول خولې دي او بشر تو یہ ہے سے پتا جو لچن دے دے دی گو فن تم زان کے شتا کرو یو کم لا ہم نہ تو فن با مجھے یہ بال کو شتا پکا خان کی یاری یو اندو سو دا شان میں ایسا کبھی یادی دیا کی بہن دا اللہ تعالیٰ پا خاص کسانو کیو چالا چا اللہ تعالیٰ دا خپل اصرار و حقائق نا یلوی حصہ عنایت کرے وا او دا حغوی دلاسا دیر عجیب و غریب کرامات ظاہر شبی ہو سوکنو میں عمر سے با نخپل علماری کی ملی کلی او آغا وقت کی راگو خلفاء و مولدان ملی کلی آغوی وی سے کل ما ریاضت و مجاہدہ کولا نو په دغه ورځو کې ما د ازمایش او امتحان په طور باندې په خپل لاس په بل تنور کې په بلو لمبو کې ډېر ساعت ونیو په ما باندې به اور اثر نه کوو د سوکنو میاسب یو کامل
او مکمل روحانی پیشوا وو بشمیره تشنگان حقیقت د هغوی چشمه فیض نه سیراب شوی وو او په زرګونو او په لکونو محبان حقیقت د میاسب درشتو هدایت نه رهنمایی حاصله کړې وو هغوی ټول عمر په دعوت تبلیغ کې تیر کړو او خپل ټول عمر تر اخره پورې جهاد بالعمل جهاد بالقلم او جهاد باللسان ته وقف کړو اگرچه میاسب د ژوند یو لوی حصہ په عبادت او ریاضت ارشاد او هدایت او په واز او نصیحت کې تیر کړدا خدا هغه باوجود علم او ادب په میدان کې هم یو لوی کردار ادا کړی دی او په فارسی عربي او پښتو کې په نظم او په نثر کې ډیر زیات کتابونه لیکل دي المعالی کتاب دے تصانیف دی المعالی دا قلمی نسخہ دا بل زواہر السرائر توضیح المعانی اللعالی علی نهج القوافی الامالی دا هم پا نظم کے دے اشعار کے دے شمائل نبوی بانے دا حضور علیہ السلام پا سیرت بانے کتاب دی کرے میاسب رحمت اللہ علیہ وسلم تاریخ دانو تاریخ لکن کے ہو معرخ ہو دا پختنو نصب نامے لکرے دا دا کتاب منظوم شکل کې دی نظم کې دی په بالا ماڼۍ کې د مولانا فضل سمدانی مرحوم په کتابخانه کې د میاسب تصنیف توضیح المعانی محفوظ ده دا کلمی نسخه ده د میاسب کلمی نسخه المالی هم دی کتابخانه کې محفوظ ده زما والد صاحب بزرگوارم سید فضل سمدانی مرحوم مقبول اغی بری صغیر وطول زینو کې دا ګرځېدلې ملکونو کې عراق مصر دمشق هغه وخت کې چې دا 1914 خبرې کوم 1914 یا 1890 هغه وخت نه زمانی کې نه را روانو بیا هغې کلکشنز کړو دا کتابونه مختلف ذریعو سره ملو شوي د پېښور ښار مشهور درسګاه اسلامیه کالج کې د حضرت میا محمد عمر رحمت الله علیه تصنیف شمس الهدى محفوظ ده دا هم کلمی نسخه ده اللو علی علا نجیل قوافی المالی دا نسخه د جناب عبدالقدس سابق صدر شعبه اسلامیات پشاور یونیورسٹی په کتابخانه کې موجوده ده محتمم مولانا عبدالمتین د دې کتاب اردو ترجمه کړی ده د دې کتاب نوم جواهرات ده دا کتاب ماتا د خپل پیر طریقت حضرت مولانا عبدالسلام صاحب رحمت الله علیه د پیر سباق پیر سباق شریف هغه نه ماته میلاو شوی دی هغه سره کتبخانه کې دا پروت و ماته وینا وکړه چې ستا ما سره یو امانت دی خپل زوی ته صاحبزاده بشیر احمد صاحب ته وینا وکړه چې کتاب مالا راکی پس هم 2000 نمخ کې دا کتاب ماته راکړی شو د هغه په وینا باندې مثال دا ما ولیکلو کمپیوټر باندې چاپ مې کړ نو دا د عربۍ ژبې دی او ترجمه مې وکړه زواهر السرائر دا کتاب په فارسی کې دی او په تاریخی اعتبار سره دی کتاب ته ډیر لوی اهمیت حاصل دی په دی کتاب کې 1212 هجری پورې د میاسب د ټولو مصروفیاتو ذکر دی د دی کتاب نسخه په اورینت لایبریری پنجاب یونیورسٹی لاهور کتبخانه شیخ محدث واکی رامپور انډیا پښتو ټولنه لایبریری کابل او د کرنل سید سلطان علی شاه بنوري کوهات په کتابخانه کې موجود ده د پښتو نسبنامه دا کتاب په پښتو کې دی او په دې کتاب کې د افغان شجره های نسب درج دی او د دې کتاب یو نسخه په لندن میوزیم کې محفوظ ده صد افسوس د بازی ناقدر شناسو لوجی ډیر نسخې ضایع شوې دي میاسب په فارسی عربي او پښتو کې شاعری هم کړې ده شاعری صوفیانه ده چې پکې اطاعت او عبادت ذکر او فکر تلقین پکې شامل دي میاسب په مذهبي معاملاتو کې د بادشاہي وخت هم پروا نه ساتله یو ځل احمد شاه بابا حضرت می عمر بابا ته د شاهي دربار دراتک درخواست وکړو نو میاسب ورته وویل چې کله یو امیر د فقیر ځای ته لاړ شي نو هغه لوی امیر وي او کله چې فقیر د امیر زی تلاشی نو هغه لوی فقیر وي د میاسب جون د علم او ادب حسین امتزاج په سیرت او صورت کې د شریعت محمدی آینه دار وو او د هغوی د تبلیغ لوجه ډیر خلک پر احراز باندې راغلی وو
او ډیر غیر مذهبه مشرف به اسلام شول. د زبرګې میاشت په کال 1190 هجری کې په مطابق 1186 عیسوي کې د زیارت په ورځ د سمای روحانیت دغه انور د بشمیره بندگان خدا غونه منور کولو نه پس د ظاهری سترګونه پنا شو. د غسل او تدفین فرایز د هغوی قریبی متعلقین حضرت محمد موسی د پیښور قاضی قاضی عبدالرحمن پشاوري اخونزاده سرور او سید رضوان کوهاټي سر انجام کړی وو. او چرته چې به میا صاحب د ارشاد او هدایت مجلس منعقد کولو هم هلته کې د هغوی جست اقدس خاورو ته وسپارلی شو. د پاسه 2.5 کاله پس نن هم څوکنو ته په خپل چارپیچل کې مرکزی حیثیت حاصل دی. زه به دا عرض وکړم جی چې صرف څوکنې نه، دا علاقه به مې عمر صاحب رحمت الله علیه په نوم باندې چمکاوېږي. او اسپیشلی د څوکنو کلي شناخت مې عمر صاحب رحمت الله علیه کړی دی چې هغې په خپل وخت کې خپل ټول ژوند د دین اسلام لپاره وقف کړی و، او هغې د اسلام ترویج لپاره، ترقۍ لپاره او کوم خدمات کړي دي جوماتونه په هغه وخت کې کوم حالت کې جوړ کړي، تاسو نن کتلی شئ هغه. نو زه بالکل دا یقین سره وایم چې نن مونږ یا د څوکنې یا د مانه مخکې مشران چې کوم تیر شوي دي، دا بالکل د میا صاحب برکات دي او د هغې د خدماتو او د هغې د الله تعالی سره د نزدېکت په وجه نن موږ دومره مخکې یو. خوش علاقو کې یا په خوشا کلو کې چې څومره کلی دي، زما په خیال چې څوکنو یو داسې کلی دی چې دې په رستو چرې نه کتلي. په دې کې داسې داسې خلک لکه کوم چې زموږ ډېر مشران وو چې کوم زموږ پیدایش نه مخکې یا زموږ پوړکولي کې تیر شوي دي، خو زموږ د مخامخ چې کوم خلک دي هغې کې هدایت الله چمکني صاحب راځي چې دغه یو ډېر لوی یو څوکنو په دغه باندې هغه ته یو ډېر لوی کریډیټ رسي او هغه یو ډېر لوی کارنامې کړي دي. نو زما په خیال سره چې دا همدا میا صاحب دعاګانې وي په خوش علاقو کې یا په کلو کې په څوکنو کې چې څومره زیات ایجوکیشن دی، زما په خیال سره چې دا هم د میا صاحب د دعاګانو نتیجې دي. زمونږ د څوکنو میا عمر صاحب یو ډېر اولیاء الله تیر شوی دی او د ده ډېرې لوی کارنامې دي. یو ډېر لوی صاحب جایداد انسان و، مګر د خپل څومره مال حال چې دی هغه خلکو ته وقف کړی دی. زمونږ د څوکنو نن نوم چې د آباد دی په ټول پاکستان کې، دا صرف د حضرت میا عمر صاحب په دا نامه باندې مشهور دی. د میا صاحب په شان د هغوی اولاد هم په سیاسي، علمي او مذهبي میدان کې لوی خدمات سر انجام کړي دي. حضرت محمدی صاحبزاده د میا صاحب مشر زیو او په کال 1109 هجري به مطابق 1490 عیسوي په څوکنو کې زیږیدلی وو او د خپل پلار بزرګوار زیر سایه لوی شو او د سلوک او طریقت منزلونه یې په کامیابۍ سره توی کړل او په طریقه نقشبندي کې خلافت نه سرفراز شو. حضرت محمدی صاحبزاده نه صرف یو پیرو مرشد په حیثیت د قوم و ملت خدمت کړی وو، بلکې یو عالم او ادب دوست ادیب په حیثیت نمایه خدمات د هغوی نمایه تصانیف برهان الاصول، صلاة محمدی، مقاصد الفقه نمایه دي. د دین علاوه هغوی یو نازک خیال شاعر هم وو او د هغوی یو نسخه دیوان محمدی مارکیټ ته راغلی ده. احمدی صاحبزاده چې د میا صاحب کشر زوی په کال 1118 هجری کې په مطابق 1104 عیسوي کې پیدا شوی وو، د علوم ظاهری نه پس د خپل استاد او رهنما حضرت محمدی صاحبزاده په لاس بے ټکړو او په طریقه نقشبندیا په اصول او قواعد مطابق د سلوک منزلونه په کامیابی سره تیکړل او د قطبیت په اوچت مقام باندې فائز شو. په کال 1240 هجری کې به مطابق 1315 عیسوي کې د محمدی صاحبزاده انتقال وشو او احمدی صاحبزاده سجاده رشد و هدایت باندې فائز شو. دوی هم په فارسی، عربي او په پښتو کې ډېر کتابونه هم لیکلي دي چې پکې پندنامه، اتار، رساله شجر طریقت، رساله شجر نسب، عبرتنامه او هفته کشور شامل دي. حضرت احمدی صاحبزاده په کال 1233 هجری په مطابق 1319 عیسوي کې د دار فنا نه دار بقا ته کوچ وکړ
د میاسب یو ورور هم وا چې نوم می زین النساء وا دا یو پاک دامنه او زاهده بیبی وا او د خاندان د نور افراد پشان په علمی او مذهبي خدماتو کې شامل وا دی بیبی وا د قران پاک نسخه په کاتبانو باندې لیکلی او فی سبیل الله به تقسیمولی د دی بیبی وقف شوی د قران نسخه د پروفیسر ډاکټر محمد حنیف کره موجود ده د حضرت میا عمر رحمت الله علی اوس هم په مختلف زیونو کې موجود دي په سوکانو کې د انتخاب خان چمکنی کرا د حضرت میا محمد عمر صاحب جوبه مبارکه او د هغوی ټوپۍ مبارکه موجود ده او د دین علاوه د حضرت جی بابا پټکی هم موجود ده دا مزو ما چې زه فخر محسوس کوم چې زه هغه قسم چې دلته کې په دې علاقه کې هغه چې کوم نوادراتو یو د حضرت می عمر صاحب او بل د حضرت اٹک بابا جی صاحب ما د پاره او زموږ خاندان د پاره پورا د کلی د پاره یو فخر خبره ده چې نوادرات مو سره دي چې هغه می عمر صاحب او اٹک بابا جی په خپل استعمال کړو د بشیر استاد او د اصغر استاد کرا د میا عمر رحمت الله علیه صاحب د قران کلمی نسخه موجوده تاسو جی مونته د قران پاک تاریخي حیثیت وخی جی دا د میا عمر سره رحمت الله علیه د لاس لیکلې کلمی نسخه ده او دا مونته د خپل مشرانو نه کوش په کوش چره پاتې ده او دا موږ سنبال کړې خو چې دا زموږ مشرانو او د بزرګانو د لاس نخې دي جی قران پاک باره کې تاسو وی قران پاک باره کې بس څه زده و چې دا زموږ مشرانو ته ویل شوې ده دمج مشران چې کوم د دې لوی جماعت امامانو او دا پښ در پښ کوم سلسله را روانه ده د موتا د غینا ویلو شوې ده د میاسب د وخت اثر اوس هم موجود دي چې پکې د میاسب لوی حجره د لوی جماعت د لاندې تا خانه د پوغ جماعت چې لا خانه د هغوی کور کې موجود خلوت خانه او د هغوی د کور انغری شامل دي مناسب دی جانا دا وقت نغری دی او دیل خلق نایانی سا وقت ودولو کی ودولو کی نغری دی نغری دارا ودی دا اسلامی کالج شبہ اسلامیات چیرمین پروفیسر ڈاکٹر محمد حنیف دا میاسی پجون باندی پی ایش ڈی کڑی دا دیپارٹمنٹ چیرمین مولانا عبدالقدس سیب چی دا موجودہ جماعت اسلامی امیر قاضی حسین احمد سے مشرور آغا دا دیوبند فاضل و دیر متقی پرہیزگار و دیندار عالم و زما محسن و زما استاد ہم پاتے ہو ابھی ماں کا دا مشورہ راکڑا کہ چونکہ رسو گڑی نے عمر سے نباجوڑ کے اور استاد نباجوڑ سے تعلق دے نمناسب بجائی تھی تو په میا عمر صاحب باندې ریسرچ وکړي او په هغوی باندې پی ایچ ڈی مقاله ولیکي زما خوشقسمتي وه چې دغه وخت کې په پیښور یونیورسټۍ کې د پی ایچ ڈی سکیم شروع شو ما داخله واخیسته د الله فضل احسان و څلور پنځه کاله کې ما خپله مقاله پوره کړه او اوس دوه درې کاله مخکې د صوبه سرحد معروف او مشهور درسګاه اسلامي کالج پیښور طرف نه دغا مقالہ چاپ شوی را او کتابی صورت کے دا اسلامی کالج پا کتب خانہ کی موجود دا دا سوکنو عارف خان او عبد المقصد پڑن بزل باندے دیر زیاد معلومات پا انٹرنیٹ باندے اپلوڈ کردی دی دا حضرت میا عمر رحمت اللہ علیہ سالانہ عرص دزبرگ میاش پڑن بی چار شمبا او زیارت پا دیر عقیدت سرا منزلی کی گی او پدی عرس کی پزرگونو ظاہرین شرکت کوي او پدغه موقام علما د حضرت میا عمر رحمت الله علیه تعلیماتونه خلق خبروي د هر زیارت پرس د ماخام مزنه پس د میا سیب د مزار په خوا کې محفل میلاد منعقد کیږي سورندم محمد نبی
سے پیدائش سره ترن بچا د سیو نشه بچا سره په امر په دې سره پروګرام شروع دی د مخام مخزن ته ورګه د یو لاول به سره نه پروګرام دی چې اجار به شریف دی او رب سانی کی او رب یو نو کی د نبی شریف انکه دا د ربانی سره د پروتو د سفر مشکل نو اخرنی ورځ کې د سفر مشته نو سره نه یو دا چې ګندې نو دا د جمعې د شپې تقریبا د فلم کار روان شو سره بار پوره شي د سوکنو میاسد یو جامع الکمالات شخصیت نه صرف علم وو بلکې عمل کول کې هم د پیر او مرشد سره سره یو ممتاز مدرس هم د صاحب نظر سره سره صاحب لفظ هم مبلغ هم مصنف هم کمالدار نو د خواجه احرار غوندې سخی هم او د توري او د قلم خاوند هم د پاسه دو نیم سوه کاله پس نن هم د میاسب نوم د خلکو زړونو کې ژوندی دی او انشاءالله تر قیامته پورې به ژوندی وي.